أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى دا غكسان دي چي اغستي دا گمراهي پا بدل دا هدايت كي دا غكسان دي چي گمراهي اغستي دا بدل دا هدايت كي يعني دا گمراهي دا پار مال سور کرده ده انت جس سامان لخو مال باور كي کنه سشي با دا سشي پا بدل كي علي کنه هدايتي بيلله گمراهي اغستي ده هدایت خرس کرده دی گمراهی اغسطه دی ازکا بعض مفسرین و استحب الضلالت علی الهدا و ایمانه داده چی گمراهی غرق کرده و هدایت بانده لکا اللہ دا سمودیان و بارکوی و اما ثمود فهدیناهم فاستحب العمى علی الهدا و ایمان سمودیان تا هدایت ورکرده فاغوی لنوال غرقو پا هدایت بانده رنوال غرقو پا هدایت نو دوی گمراهی غرق کردی دا پا هدایت با دلتا یو سوال زلط رازی چی دوی سر هدایت ووسو چی دوی خرس کردی دا سوال زلط رازی چا اللہوی دوی هدایت خرس کو گمراهی واغست نو دوی سر هدایت کم زکو چی دوی دا هدایت خرس کو نو جواب دا گئی داده چی دوی پا خلبان دی خوی لو کنی چی منگی ایمان را وڑای آغا هدایت تی مراد دی اولا کی خویلی دی کن لکا اللہ قرآن کوئی سورت المنافقون کی ذالک بی انہم آمنو ثم کفرو دوی ایمان روڑ دی بے کفر کردے دی نا اولا کی اسر ایمان وو آغا هدایت تی اشارت دی چی آغا هدایت دوی خرس کردے دی او گمراہی اگست دی بعض مفسرین وی منافقان چی کم پا اہل کتابو کی دی یہودو کی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم در اطلون امخ کیا گوئی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم انتظار کرو را بشی سور بقرہ کی چی دیسی او نبی برازی او منگ با داگا با ملگرتیا کی دا مشرکانو سر جہادو نا کرو دا اس ہدایت تے دا سدے ہدایت تے خبر سیدہ کن اگر نبی تو پا انتظار دی خوچی کل را گئے بیت انکارو کو نو اس ہدایت خرس کو او گمراہی واغستا پوشوی بگنا جما دا خبری واضح دی کنی دی کسا مشکل بکینو ما توائی جستا با دی خبر منگ نپویو اوزا حتی الوسع کوشش کو ما چی خبر واضح بیان کو کاغا عوامو تی کاغا خواسو تی او مقصد پا حرزی کی زیب اکثر دی دعات و علماء و ملگر و تنسیتم کو چی لازم نلے چی حرزی کی اسڑے بخپل عربی رخ کارکے بخپل علمیت یعنی زوز دا عربی تکی شروع کم دا گران گران و علمی عامی پری دا طالب علم پیم نپوی گی دا اگر پسروم لپاس آور سید زمان کو بخل ایک سیپتو کی چی دیر سدے تکڑے دے خو مقصد تزا و نرسے دا مقصد زمان دو چی مسلمانان پوشی دا اللہ بکلام بند کاغا علماء دی کاغا طلبت العلم دی کاغا عام خلق دی نو کچا تا سا مشکلو می نو ما تا بیا ویلی شو روست دادا دوی تجارت تی تجارت تی کو تجارت کسی چل کرده گمراهی واغستا ہدایت خرس کو دا تجارت شو فما ربحت تجارتهم بس گتا ونکر تجارت دوی وما كانوا مهتدين او ندد الى رمندنكي سنگ لار مندنكي ندي يعني دوئي پا دي تجارت كي سي لار ونموندا يعني دا اس کم لار شو چي سڑا هدایت خرس کی او گمراهی واری نو اللہ وی لار نیغ لار تي خطا شئو پا دي تجارت کی تجارت لار تي گڑا وڑا شو فما ربی حد تیجا گٹے ہونا کڑا تیجارت کی دا یاد اس کا ہر سڑے چی دا دین پا بدل کی دنیا علی دے پا دیسی تیجارت کی دے چاکا سر اثر تاوان دے کاغم مسلمان ہونے لیکن سڑے دے مزدوری لترجیح ورکی پا منزب باندے دنیا لترجیح ورکی پا علم باندے
په عبادتو باندې دا ټول هغه تجارتونه دي چې دا تاوان او تاوان دي. کیدی نشي چې یو سړی د دین له نقصان ورکی او دی دې په ګټه کې پاتې شي، دا نشي کیدی. ها دنیا لکه دې نقصان ورکو نو دا دومره ګټه خبره نه ده، ځکه چې دا نقصان د دې بیا هم جبر کیدی شي، پوره کیدی شي دا نقصان، دا کمی پوره کیدی شي. نو ځان دومره مه خفه کوه که چېرته دنیا ته دې نقصان ورسي، غم دا کوه چې کله دې دین ته نقصان ورسي، د دغې غم کوه. ځکه دعا کې دي اللهم لا تجعل مصیبتنا فی دیننا، یا الله زمونږ امتحانات او زمونږ مصیبتونه او زمونږ سختې په دین کې مراوله، په ما په دین کې مصیبت مراول. ځکه چې د دین دا مسله ډېره حساسه ده او ډېره جوره او ډېره اهمه ده.